د زرنج نړیوال هوایي ډګر پرمختګ نوې دروازه ده. د نیمروز ولایت پراخو دښتو په زړه کې شاوخوا 20 کیلومتره هوایي ډګر چې د زرنج ښار ختیځ لور ته پروت دی یو عصري او بنسټیز هوایي ډګر دی. د زرنج هوایي ډګر ځغاسلیکه 2815 متره اوږدوالی او 45 متره پلنوالی لري او هر ډول الوتکې ناستې او الوتلو ظرفیت لري. دغه هوایي ډګر د نیمروز خلکو، مسافرو او سوداګرو لپاره د نړۍ سره د نښلېدو یو مهمه او حیاتي دروازه بلل کیږي. دا نه یوازې د ترانسپورټ اسانتیا رامنځته کول دي، بلکې سوداګرو لپاره د پانګې او پرمختګ بنسټیز رول لري. زرنج هوایي ډګر د یو ستر او ستراتیژیک لاسته راوړنې په توګه هم یادېږي.